زه سکه واخه ټوله دا بیا کورته وړای جمع کوي او څه دا پاره زه یو منټ ودرېګ ما ته یو ټک خبر کو بس بیا ځان لکار کوه ها څنګه یو می ها یو ساورې ها هغه له کوم بیا جمع دې باور وری کیږي جمع کی باور وری کی بیا زمونږ صدر کوم نشته هغه چنو ورې بوجي شتا ګټ پي راش ګټ پي تی راځي می ښه خپل دا نه نه پر دې ها پر دې می ښه پر دې دا بچا دا ما دې نه یاد دنیا دا غوی له ساتیز بیا دا وخت اوري بل تمام او رود لزمون ټولو کور کې سو کسان یې ست تکلیف زیو زمونږ صدر د خرچي هم سنشتیو ها ته قاعد لزمون ګټمان ګټمانان یې زمونږ کلار په کوله کې مړ دي سورونه خويندې مونږ سلور خويندې یو زمونږ رور دې کشه نور په کور کې سو سو کې نو یو زمان یاد او یو زمان دې رور هغه چاړي دې لیونه سلور لیونه ده لکه دا سلور خويندې یو مور یو نیا یو ترور وتور سری او کچ ماشوم دې دغېګي او او دقه د خوراک سکاک نن سشتیز یو کور کې نن سې سوم نشته ها رخچه او مونږ هغه سره مونږ راوړو روډه و سره وا نه نه روټي نه تاسو پیالې چیم سره اوا تریخ ساته وې تریخ څنګه پیکه چې مونږ زی پیکه چيني چې پکې اوا د کپای او پتی پکې او چيني پکې نه پکې چيني نه مونږ هغه سره مونږ راوړو ها چيني په کور کې نه اوس بیا نه چيني نه مونږ کار چيني نشته ها ارمندو چې خبرې تاسو اورئ دې بجانه لګه دا کیمرا دې بچای دې چپل ترانیز دې کا ای دو درې ځل غندلې د ګورت چپل یا غم سری ویری لګ دا چې چپل لوچت کژو تاریخ چې دې وسته غرمې انګولې روړې ترکاری سشتې ځو نه زمون کاری سنګورې مون پیژنم انګولې نه پیژنې ها انګولو کې د خوخ سې ځو زمون غار څو خوخې ځوشتینه نشته ها ما خو په دې ونه کې او کدولې دوه داسې راز وړنو د ورځې کې چې دا کدوانو شی بیا گزاره کیږي ا مون کدوان چرته په خو سونه کدوان دل شیو لک شو دی ما چرته دو بوټی کی دیو مل ساته کدوان و شوی بیا نام لک شو دی دو بوټی خو دی دو بوټی خو دی دا دی یو کدوی او دغه دغه ا دا بیا په خوې ځنه ا غوړی نشته چې چرته چا مال وو واړو چ غوړی نشته بیا په څه کې په خوې چرته غوړی نه یو مالګې هغه ته واچو ځان لګیو دا پروګرام لمونږ ډېر په تکلیف را ورسېدو پیګار لور ډېر زیات باران او شپه وا تیار شوره باندې مونږ دې پروګرام ته شپه وکړه بیا خپل ګاډي او ځکه ودر او ځان لم پورویل ډاکسن نو کړو بیا به کیسه لګون ته کلار پیاده مو والا او الله تعالی د دغه بچانو اواز تاسو ته د ډېر تکلیف نه بعد ضرور وسو ګانې شپه چې موږ څومره په تکلیف کې مزري کړي کوم الله دې زه تر ورسول خو بهر حل مقصد دا غنه دی مقصد دا واس پورته کولې کې تاسو د دغه بچیانو سره چې وته ور سره دی په یو کور مرسته او سر کول واړي نو زما په دغه نمبر چې په دې واتس اپ همشته 0345 1000 او بیا 908 باندې رابطه کولای شئ خوشاله راتاوسئ